سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون ويوم لا يسبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون بیگانی درس کی ددی خبری وضاحت اوش دیو قری چنومی اریحاوا دا هغه کلی تذکره وشله او هغه کلی ته د دننه کیدو دپاره دوه شرطونه دی ته بیان شول. دا دور د حضرت یوشع بن نون علیه السلام چې دا پیغمبر و نو دی سره الله تبارک و تعالی د دو سیزونو متعلق خبره وکړه. وی که د شرایطو پابندی مو وکړه نو ګناهونه به راته وبخم، او که تواضع عاجزي مو اختیار کړه نو ډیر لوی لوی هغه سیزونه به درکم چې هغه ستاسو نی. خدا یاد وساتئ په هر دور کې سکاګو فاسد ذهنیت والا خلق دا موجودی. نو چې کم کسان ظالمانو هغه وینا بدل کړه او هغه وینا واغستا چې کوم دی ته نو شوي، خدای پاک په دی باندې یو بیماری راوسته د طاعون. دا لا علاج امراض دا د ګناهونو وجهي، دغه رنګي د نیکۍ توفیق باندې خلکو نه سلب شي دا هم د ګناه د وجهې نه. تاسو یقین وکئ یو زنانه مونږ کره راغلی وه، وی زما قرآن مجید تړنې کېږي، وی چې کولاو مې هغه لفظ زه نشم ویلی. ما دېړه یو درد وکړ، ما خدای دا دې په کوم ګناه باندې نیولې ده چې دا د خدای کتاب نشي کولاولې، او که کولاوی یې نو د دې پړه باندې څه چل کېږي. د دې وجې نه
د نیکی توفیق سلب کیدل دا د ګناه وجهي د دې وجهنه لا حول عن المعصیه ولا قوه على الطاعت ته چې وای لا حول ولا قوه الا بالله د دې مقصد دا دی لا حول عن المعصیه خدای په خپل طاقت باندې د ګنا نه بچ کېدای نشم دا د انسان کمال نه دی چې خدای د ګنا نه سړی ساتي دا د رب نظر دې باندې د رب توجه دا ولا قوه على الطاعت او خدایا طاقت مې نشته چې په خپل قوت او طاقت باندې نیکه وکم عبادت نو وکم د دین کار وکم دا خدای قوت ورکی الا باذن الله مگر کیږي په توفیق د الله باندې ارسو دا تاسو چې دې د درس تناسی یاد نور محلونا کسان راضی اباده د چتونو د پاسه دی یخنای کی ناستی دا الله تبارک و تعالی نظر رحمت ته خدای پاک ته د خپل نظر رحمت نمون نه محروم کای نو د نیکی توفیق سلب کیدل او انسان ته د نیکو کارونو او د خدای د طاعات او د عبادت او د پر وخت نه ملاویدل دا د ګنا اثری چې سړی ګنا کوي مستم توجونی قران اوریدل وبانی هم تنګیږي الله تبارک و تعالی دې مونږ او تاسو چرته داسې نکی او د نیکی دا توفیق دې مونږ نه سلب نکی بهر صورت مخکی آیات کې دی یو قریی باسو او د دې قریین اریحا مراد وا چې زبردست او بوې پکې او چې د دې سر نه بده او بو پرې خو دی نو ډپان او کمبر نه وی بس سلوټونو کې به او بل سر تر رسیدلې وی یو زرخیز از مکوا دیوی منگل ترکاریانی پکار دی بادرنگ پکار دی دلون پکار دی پیاس پکار دی فومی ها اوگا پکار دوی دیوس دغا کلی دستاسو دا پلارک او دا نکانو دی سر جگڑو کئی عمال کپی قابیز دی کلی برا تمیلوشی رجزم من السما بی ما کانو یزلمون خوګوره غرور او تکبر بنه کوي خدای بنه خپه کوي کني ګوره نور در کول سکے چشت بدن والی اکتانه وانه غستو اولاد نه بدی والی اکد اولاد نه وانه غستو نو سونه بدی والی اکد نو سونه وانه غست کڑو سونه بدی والی اک کڑو سونه وانه غستو کودو نه بدی والی اکه دا کودو نوا نگستو نو دا پردو نبا دی واخلی ترو پشتو پوری با دا اثرات جاری اللہ تبارک و تعالی دی دا ناکار اثراتو نمونگ بچ کی رجزم من السماء بما کانو یزلمون اللہ وی پدائی بانی من راوستو رجزن ٹکڑا دا عذاب دا برنا بما کانو یزلمون پا دی وجہ بانی چی دی ظالمانو اللہ دی منگ دا ظلم نبچ کی دا ٹولو نلوی ظلم شرک تے ان الشرک لظلم عظیم شرک دیر لوی ظلم دے بیا نور ظلم ندی دنیا کی رور پرور کئی خپل پا خپل بانی کئی ضرور پا کمزوری بانی کئی رعیت بانی بادشاہ کئی او دا ملک حکمران کئی ظلم دون ظلم دا ظلم خپلی درجی دی خدای بدار ظالم نتپوس کئی
حدیث کی رالل پیغمبر علیہ السلام فرمائل الظلم ظلمات یوم القیامہ دا ظلم با تکی توری تیری پرز دا قیامت بانی تکی توری تیری وی وَسْأَلْهُمْ عَنِ الْقَرْيَةِ دیدے کی دا بل کلی باس کئی دی کلی نا مراد دا ایلات تے تورات کی دا قریی نا مراد ایلات او تاریخ کی دا قریی نا مراد ایلہ دے نمونو کے صرف فرق تے دریشلیش پیتے او شیرے تعبیراتوں کے فرق تے تورات کی ایلات ویلے دے او دا تاریخ پا کتابونو کی دا دین ایلہ مراد دا دی وقت کی پا دی موجودہ جغرافیہ کی دیتا عقبہ وی خلیج عقبہ دا دی یہود بندرگاہ دا خلیج عقبہ او دارنگی جی کم دنو وَسْأَلْهُمْ عَنِ الْقَرْيَا خدای وی دا دی کلیوالونا دا دی ایلات والنا دی ایلانا دی ایلی والنا یا دا خلیج عقبہ چه مشهور بندرگاری اد بحر قلزم پا غالبانی چه کم مصر نا دا مصر او دا وادی تی پا میز کے دا بحر قلزم چه کم بحر تلے دے دے دی کلی غالبانی دا آبادو دا دی پٹو لبا دا خبر کم دے کی چه دی بدنامی شوی دا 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 پیغمبر علیہ السلام حقانیت تے یہودو زمان پیغمبرو منی اغا تسلیم کئی گورے دا اغا تچاویلو چی دی کلیوالو دا دا چل کرنے دے تسلیم کئی دے رزان نجوڑول نکئی انہو الا وحی یوحا پیغمبر علیہ السلام زمان خدا سے خکل پیغمبر دے چی دا خلین کم خبرو باسی یوحا نو اغا ورت خدا ویلی نستاسو دا واقعاتو نکم خبر دے وَسْأَلُهُمْ عَنِ الْقَرِيَا پیغمبر دی یہودو نتپو سکانِ الْقَرِيَا داغ کلی بارا کی دی ایلاد بارا کی ادی ایلی ادی اقبی بارا کی تپو سکا داغی اولاد یہی کنا چونکہ ہر دور کی تاستمائی سکاگ خلکی نو دی ایلات یا دی ایلی یا عقبہ چی ورطویلے کی گی خلیج عقبہ پا دغ غربانی چی کم کسان پاتے کی دل خدای پی ازمائی چرا وستو حاضرہ ویلے کی گی کناری تا حاضرت البحر پا غربانی دا سیو گنی سنگاریو او دا سنگارو کاروبار دا دا میانو پا دی وقت کیوں سلورما پینزما ایسا دا امدن ذرائی دا خلقو دا خکار دے دا اوچ خکار سوک کئی اغا خرسائی سوک دا لندی خکار کئی دا میانو کاروبارو نا کئی او دیر ایسا سلورما یا پینزم ایسا دا امدانائی دا دا دی خکار دی دا دی وجن جنابی رسول پاک علیہ السلام دا اوچ دا خکار مسئلے خلقو تا ذکر کری دی او دارنگی چی کم دنو دو بہر او دارنگی دلوندی دخکار مسئلی خلقو تا ذکر کری دی زکا خلقو تا دخکار ضرورت را دی خوپا دی خبر بانے زان پوہ کئی یو دا ساتی پیغمبر علیہ السلام دخکار در دیر تعاقب نمنا کری دا چی او سڑے و تکار ہوئی بس ہر وقتی یرگن پا او گبانی پروتی او زیر گروان دی او هر وقتی چه کم دنو سپی با سکی روان بای او هر وقتی جال با ورسکی پلانکی دی که میان دی پلانکی دی که میان دی پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم او فرمائل در دیر کارو در تعقب نزان ساتی زکا دا غفلت پیدا کی و طول رز با دی دا کاری دا باد خلقو کار نی پلان کی دے کی مہینے ازمان دے مہینے کی دا شہر زیادتے بعد شوکیا کسانی دا آگئی کار دائی
پیغمبر علی اخکار دی کئی خو اخکار تا دی گوری کار نوی چه بس هر وقت اخکار دی هر وقت اخکار دی دا دی وجه نا پیغمبر علی السلام که دا دی مسائل ذکر کری دی پا دی بنیاد بانی ذکر کری دی سیر و تفریق و چکر لگو گرزا شریعت اسلام پچا بانی پابندی دا سی ندی که خودی چه تا ولی گرزی سیر و تفریق ولی که او که انسانی اللہ تبارک و تعالی تا دا هر سڑی جذبات معلومی خدا غید پار خپل قیده ذکر کری دا خپل طریقه کاری ذکر کری دی دا غی مطابق کوا نو سیر و تفریب دی عبادت و گرزی نو دی تا اللہ تبارک و تعالی امتحان ازمیخ او چی کل ازمیخ کی سڑے کامیاب چی نو دا کامیابی هر قسم انسان بانے ازمیخ را دی خو چی کل ازمیخ کی اللہ کامیاب کری بس دا کامیابی دا او که پا ازمیخ کی خطا کری نو بس ناکام شی سڑے اللہ تبارک و تعالی دی ازمیختونو کی منگ او تاسو چی کم دینو دا کامیاب کی خدای دی اول ازمیختونو منگ بانی را ولینا سوال با دا ازمیختونو نکو خو خدای کچرتا تا تا منظوری و خام خات منگ پا ازمیخ کی مبتلا کی نو خدای زمنگ حفاظتو کی هر نارینا و هر زنانا برا دی خبر قیال کی دا دی یهودو دا پارا زمون دا مسلمانانو دا پارا دا طولو نا دا عزت رز دا جمعه دا پیغمبر علیه صلاة و السلام دا رز و سردار دیتا ویلی دا دا جمعه دا رز و سردار دا خو زمون دا استاسو دا پارکار پا دی جمعه رز کی لگو نکی ٹیم دی چه کل آزان اول اوشو نو تر مستر ٹیم پوری منگ بانی پابندی دا دا دی وجه نیو مسئلہ بنیادی دا از دی بارک دیر پی کرمندیم زی پزای دی خلقو تو موام که چری دا آزان دا سی کی گی چه دا دا لگو تی مخ کی دا رنبی آزان کی گی ابیاور پسی دا خود بی دا آزان کی گی نو خلق با دو گناه نبج شی دا یو لویه مسئله دا جماعتونو که نیمه گینتا مخ که آزان اوشو او شرعی مسئله دا کتابونو دا دا چه چه کل آزان مؤذن آزانو کو نو چه کم سره دکان کئی دے حرامو که مبتلا رے دارنگی چه کم یو سره پٹی کی لگی آرے حرامو که مبتلا رے کد جمعی پا کارونو کی آزانو شو یو سڑے او دس کئی چار دام کئی آزانو شو یو سڑے غسل کئی یو سڑے خوشبو لگئی مسجد تا بزم جامع مسجد تا او جمعی لبزم خوشبو لگئی کپڑے بدلئی دا خیر دے خو لیکن کمیسال تو رسرد جمعی نا علاوہ نور کارون کئی نو دے گناہ انگاری گی ادا یو دیر لویا مسئلہ دا ازائی پزائی زیدی ملگرو تو کمم نو انشاءاللہ لزیز من خوبا این دا جمعینا پا دی خبر بانے عمل شروع کو زکا کرو کی زنان دی اگئی او آزان المعتبر الازان الاول معتبر آزان اول لے نو که کپڑی وین دی نو دا زما دا خور او زما دا مور گنانگار پاتی کی گی اکلوخی وینزی نو دا گنانگار پاتی کی گی نو مسجد خپل مسجد معتبر دے بس زمان زان بانے وستے او خدای دیو کی چی ٹول دا دے خبری زما دا واز او دا مسئلہ کو سو کمری نو پکار دا چی پدی بانے عملو کی او دا قلق دو گنانا بچ کی حضرات علماء کرام علا فليظهر العالم علما عالم لپکار دی چی خپل علم خکار کی پدی دی نیریگی چی مقتدیان بسوئی فليظهر العالم علما عالم دی خپل علم خکار کی رزق اللہ ورکی فليظهر العالم علما علم بخکار کی چاچی علم پٹکو مسلے پٹکڑا الجما بل جام من النار دور لگام بورتا چولے کی گی
او وختي به شلول کیږي چې پیرزونه مې کړی وا قران او سنت نه مې خبر کړی وي خلکو د ګناونو د حرمت په دلدل کې خرابې دلتا ولې نه دي کړی. المعتبر الاذان الاول معتبر اذان اول لی نرمبینم رمبی اذان سره دا سیزونه چې کم دی نو دا چې کم دی جمعه منځو شو فانتشروا فی الارض اسمک کې خوار چي بیا کوي بیا چې سکوي فانتشروا فی الارض اسی او سړی دی اذان شوی دی کټ کې پروت دی ماشومانو سره لګیا دی حرمت کې مبتلا رہی سمر بنیادی مسئلہ دا اللہ تبارک و تعالی دی منگو تاسو پا دی بنیادی مسائلو بانے پوکی حاسی آوادا بس علم دیر شو علم دیر شو نسش علم دیر شو دا دنیا علوم ادو دنیا پوئے دیر شوی دا دی وجنا دا دی دا پارا دا معظم رز دا دا خالی و دا یهود دا پارا خدای و توی اخکار با پا دا غرز بانے نکوئی پابندی پیولا گولا او خدای پی ازمی خوک پا دغ رزبانی با میان دم رو شرعن دا دی مانا دا اچھلنا دا ٹوپونا بیول او دارنگی چی کم دینو نمائی آہونا خکارا دو بور پاس با گرزی دل شرع جمع دا شارعی دا شارع عام دا شرع جمع دا او د شرعی جمع د ښکار بار بالکل با ښکارو یو سړی با چاردام کول اپل پکی بو ته مئی جی کم دنو یو غشو خدای پی امتحان نا وسته ابیا بنو میان پدغ باندې دی تی وی نو دی داسې چلو کو چې هوزو نه جوړ کړو هر سړی خپل پټی کې یو هوز جوړ کړو اده بحر قلزم نه ورتا یو ور خو باسو نو ورغ باندې به با میان راتلل دی هوستا دی میانو لاسی دا بدلون خون ورکی یو بونه یو تا بل دای نه بل دای تا بیا به اور پسی ورغ بند کو وی خدای مونږ د خالی درا دی د ښکار نه من کړیو نو دی اتوار پرز باندې اد سوار پرز باندې اد هفته نور ورځو کې به میانو باسل دغرنګی د واز دینه خدای من کړو نو دای به واز دولی کړه ډل به تو باسل وی خدای د واز دینه من کړی یو کاس کر کو نه ود ډل نه کو نه دا خو وی کاس کر کې دی ادا ډل نی بدل کړو ادا رنگی هیر پیری به کولا د دی وجنا زمون په شریعت اسلام کې دی هلو گنجائش نشته باندې خلق داسې کوي هیله کوي چل ول کئی ٹگی برگی بے زکات سراؤں کئی خواب دا سی کئی چی ٹول کال خود مالکی انو پاخر کے مال خزی تا اس پاری نو دا کال نمخ کے مخ کے نو لہذا کال برابر نشن وئی زکات را بانی نشتے ید خدا بندہ الکر اچھا بھی لی ماتے اوتن وی ویدہ امام ابو یوسف ما امام ابو یوسف بانی دروغ تڑی امام ابو یوسف رحم اللہ خدا سے سڑے ہو ہارون الرشید بے خدمت کو اخلاق بے والا ڈوڑائے ور کولا خو یوزلی سخراب کارو کنو خاتی و تولی کو ویلے کا خپل جوان لو زندگی سم کا اقاضی القضات و چیف جسٹس ہو دائی پرواہو نکڑا چلے ہو ما کور تولی گی رزق اللہ ور کئی اگر ہی لینا بے کھولے دا سی خبری دی امام ابو یوسف رحم اللہ چری دا ایلا ندا خولی چیتا داو کا دا پی امام ابو یوسف بانے الزام دے دا دی وجہ ندا چل وال ہیلو سرا چکم حکم دے بس آگا حکم دے ایو مولا سیب لے او تن راگے وی سیب پسکائی بانے او دس ماتی گی کنوی وی آو ماتی گی وی اسی تپوس کم وی کدا سی دم رگو نکی وی ماتی گی نو آخر کی دا دی نکتی سر لراغے ویسے سیبک دوری ویزک تو غلمو کنستا پا غلم نماتی گلی پسکای خو پریدا دا دیو جن ہلون بسڑے دان بچ کئی او سیئی لی زمون جنابی رسول پاک علیہ السلام باقیدہ روایاتو کشتے
پیغمبر علیہ السلام لچا کجوری راڑی چھے کجوری والا راڑی کجوری ڈیرے بہترینی وی نوی دارے سنگا آسے لکڑے پیغمبر علیہ السلام وی آس صحابی نے تپوسو کا ویدا دی خپل پٹی کی دی اخپلی دی دی او کوا دی غستی وی نسیبا زما دا پٹی کجوری خرابی وی نو ما ڈیرے ورکڑے او خی کجوری میتے واغستی پیغمبر علیہ السلام فرمائل ذالک الربا ذالک عین الربا دا عین سود دے دا جنس بدل لی پا جنس سر اوکو او دیکھ قانون دارے چی جنس پا جنس سر بدلے برابر برابر مثلن بی مثلن یدن بی یدن والفضل ربا وی دا دا وی سچلو کم سیبا وی مسئلہ بانے میں پوکا پیغمبر علیہ السلام امتا مسئلہ وقولا وی بیل جمع بی دراہم وی طریقہ داو کا خدای پاک زمون پیغمبر لڑیر لو شان ورکڑاو الحمدللہ وی خلق دا حرمت نبچ کلخا وی بیل جمع بی دراہم وی دا سیو کا بیل جمع بی دراہم دا خرابی کجوری پا درہمونو خرسے کا ابیا پاگا درہمو بانی خکولی کجوری واخلا نو دیر خستا ماملا دا دیر خستا بیالا او گورت دار سی زالشتے خو خلق تپوس نا کئی نو ازان نا بس مسودی بجوڑی و مسئلی بجوڑی شریعت اسلام دا سی ام نرے لکه څنګه چې شریعت اسلام مونږ غړو چې دا ډېر دی آتا آسان دی دا ډېر ګران دی د دې وجنه مونږ لږ لږ لږو مسلو ګورې ډېر زیات خیال ساتل پکار دی او دارنګي چې کم دنو چې کوم مسله سړې زده کی هغه هغه مخکې بیانوي ګوري دا زنانه دي دا د نکونو رنگ ولګي اچې د نکونو رنگ ولګو نو غسل نوزي نو چې غسل اونوته نو منزی بی او دسا شو نو چی بی او دسا منزی او که دیر خطرناک خبر دا بی او دسا مسقست نصر انسان کافر کی گی نکای ما تی گی ددی وجینا زما دی مین دول پکار دی چی دی جینا کو کشرانو توی چی داشه گوره خیال کوی او دس باری خیندو غڑ غٹ نکو نپری خودی داغی دلان دی خم خاص جماوی گی چی اغی سر غسل نوزی کیرے او دارنگی دا خو کورون دی خم خاص اڑی لوخی وینزی غڑ پکی لارل نو آغا دای که چی کمدنو بیا او بن دا گکی گی دا دی وجن دیر زیاد پا خیال ساتل پکاری زما خپل زانی دا چا حد تی باد ملگری وی وی در رضی پس ٹیم که دی زنانو لدر سو ملگر را تا داوی خود دعا ما تا کوئی چی اللہ ما لسیت را کی اٹیم ملو شنو زبا بیا انشاءاللہ و لزیز خواری کوم پا دی مسلو کی او دی کی او دا با دا خپل نجات ذریعہ گرم چی اللہ تبارک و تعالی زما زمداری پاریغا کی او ما تا پا دی بانی نجات را کی اتاسو پا سہی طریقہ بانی لار شی چی اللہ مو رستو جون خسته کی قبر او حجر زماو موستاو پا داگا جذبه بانی کمی زنانا چی نارین چی کم زنانا باری کلو پتا چولی ململ جل او دارنگی دانور دمون بلا دی او اختیخ کاری منزی نکی گی منزی نکی گی نرائی لو پتا کی او اختیخ کاری دل که زنانا تم اختیخ دل نو منزی نکی گی ادارنگی جی کم دنو بالای اچولی دا دبت تاوی را تاوی کڑای اچولی دا دبت تاوی را تاوی زکلان دیو بن جذب کی گی دا دی خبری با خیال ساتی ادب اختبر عبر کزای اوچ پاتی شو نو غسلو نواتا اکدب اختبر عبر زای اوچ پاتی شو نو او دسو نشو گرانی مسئلی دی دبز دکول غواری نو دا سنز دکی گی دا با سڑے قرآن اوری او قرآن ڈیر لوی کتاب دے جمیع العلم فی القرآن ہر سا قرآن کیشتے لیکن تکاسرانو افہم الرجال لیکن دخل کو زین ولن رسی زین ولن پکار دے قرآن کے ہر سچتے خزانہ دکھا
ډیره لویه خزانه ده ا داسې سمندر دی چې ګوره ویخ ته رسېدل پکې نشته چې ویخ ته ځان رسې نه چې رسېدې الیګیا بای د دې وجې نه دی به دا چل کو ورخ پې بند کو هیلې به کولی د نسواراو د اتوار رز معظم اله ا ډېر لوی خاطرې کوي ا په موږ یې هم لو کړې ده دا یهود او یهود دی دومره نه دي دا خو استعمالیږي اصل قوت او طاقت هغوی ښیي دا به خدای طاقت دا قوت او طاقت د هغوی ختموي د دې وجې نه کانت حاضره البحر واسألهم تپوسک پیغمبر د دې یهودو نه عن القریا د هغه کلي باره کې چې حاضره البحر د سمندر په غاړه حاضرې ته غاړه معنه بلی کوي دا د حضرت داود علیه السلام زمانه وه مخکې کیسه د حضرت یوشا بن نون وه او دا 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 چې شوی وه دا د حضرت داود علیه السلام زمانه کې حضرت داود علیه السلام د ډیر زیات پوه کوی مه کوئ دا چلونه نو بیا خدای خو مونږ د خالد رضی نه منی کړی یو او یا به داسې وکړو چې جال او پټی به د خالی پرز باندې واچولې خو ښکار به نه کو نو وی د جال او د پټو نه خو نه یو منی کړی ښکار نه منی کړی نو هغه کې به میان رالل او په اسلامي تاریخ څخه هم بدلیږي غروب افتاب سره انګریزي تاریخ د بدلیږي د شپې 12 بجې او غروب افتاب چې غروب افتاب به وشه تاریخ په بدل شو ا د اتوار ورځ براله نو ماخام نه پس پور پسی رالل نو جالونه به ډکو باسل وی مونږ خو د خالی پرس کار نه دی کړی اتوار پرز مو کو ځکه اسلام کې غروب افتاب چې کله افتاب غروب شو لہذا دغه د اتوار ورځ شروع شلا د دې وجې نه دا چل ول بیکو واسألهم عن القریا نو امام ابو یوسف ایلی نه دی خولی امام ابو یوسف رحمه الله قاضی القضات ججو دو سو رکات نفل بیکول د شپې به بیا ولاړو کتابونه به هم کتل ادرز به پیسلی کولی امام احمد بن حنبل رحمه الله دلوم سزا ورکوله خبا حکومت یو مسله کړي و وېدی نه رستو شوي نه رستو کېږم جلاد ولې یو ځلې سزا ورکوله اکوړي سر پرتوغا خوش لیدو بره او قتل وی خدای دې عزت خیال مې وساتي دې عزت خیال مې وساتي جلاد وای ما پخپل او قتل چې پرتوغا او دارنګي پرتوغ پخپل زېون ختوي دو یریدم چې خدای دا سکو امام احمد بن حنبل رحمه الله بدری سو رکات نفل کول اغی دیلو چلو نه چاته نه دی کولی او دیلو سره خپل خیرت سوک نه خرابای اګه سوک الی ملی کای نو ځان له اخرت خرابای واسالهم من القریا تپوسو کا واسالهم د دیناد دی یهودنا ان القریا دا غکلی بارکی التي هاغا کلی کانت چی پروتو حاضرت البحر دبار قلزم پغالا اذ یادونا فی السبتی چی دیبت جاوس کو دودو دی شرعینا فی السبتی دخالی پرس کی اذ تاتیهم چی کل براغ دیتا حیتانهم میانا حیتان جمد حوت تا حوت میت ویلے کی گی او حیتان دا راغی جمع دا از تاتیهم کلچ براغ دیتا میان پرز د خالی دا دی کی شران خکار بارا و یوم او پاغر از بانی لا یس بیتون چی خالی بنو اتوار پیر منگل بجو میرا جمعہ کی لا تاتیهم سن بخالی و میان بپکینو چه خدای بچر تبوتلو کذالکا هم دکرنگی نبلوهم هم دکرنگی اللہ وی پدی بانی منگ ازمی خوکو پدی بانی منگ ازمی خوکو نبلوهم کذالکا هم دکرنگی نبلوهم
الله وی منگ اسمی خوک پدی بانی بیما کانو پدی وجه چی دی نافرمانو انو پازمی خطونو کی مو مبتلا کرو اباد خلق پازمی خطونو کی اغا ناکام شل نو دری ڈالی جوڑی شوی دا دیر بنیادی سبق تیرا سبانے چی راروان دی ار دور کی دک کسی ڈالی جوڑی شی بیا وَسْأَلْهُمْ عَنِ الْقَرْيَةِ تپوسو کا پیغمبرا ہم ددی یہودو نانی القریا داغ کلی بارکی انی القریا دی ایلاد بارکی یادا کبی خلیج یا کب بندرگا بارکی چی دی یہودو بندرگا دے اللتی حغا خلیج یا کبا کانتو چپروت تے خاضرت البحر د سمندر پگارا اذ یعدونا پاغ وخ کی چی دی بتجاوز کو دو حدود شرعینا پرز د خالقی اذ تاتیهم چرات للب دی تا حیتانو میان دیر پرز د خالی د دی کی اخکار بارا و یوم او پک مرس چی بخالی نو لا تاتیهم نو نربرات للخکار کی دل می یو دی تا کذالک هم دکرنگی نبلوهم اللہ ویزم خکم پدی پدی وجہ کانو یفسقون چی دی اونا فرمانا یو تنو آئی جی دخذ یو دخاون کاتای مشترک دا کل بخاون خپا کی گی او کل بخذا خورزا منگای لبا نور نرا ولی بس دای با پخپل یو بل سر ردا کیگی چه خاون غوصی خزا دی گزارا کئی اچه خزا غوصی شی نو خاون دی تیس مار خان زن ننجوڑی دی دی گزاراو کی کاتا مشترکا کی دا دلتوب نده و بزدیلی نده سره دی ملگرتیا کی یو بل سرار سکی نو دا خده و دا خاون خو ملگرتیا دا خزی تا صاحبه ویلی کیگی حضرت ایوب علیہ السلام خپشو چه خپشو نووی که خدای خکرمانو سلختی بری اوموی او خزه و نیکا دیر زیادا نیکا و خود خزو یاداش دینو ایر زوری خزی دی در پخوانا گوره دوستنا ایو کار یاد نی او خزی بوله دیر زیاد خدمت کو چه کل خشنو خدای پاک و تا هیلو خول خسی هیلو و وی خزا دی دیر زیادہ نیکا را دیر نیکا خزا دی را شکر با سی چی چالا خدای پاک نیکی گی بی بیانے ورکڑی دی او اللہ پاک تیار چالا نیکا خزا ورکی نو وی خیر دے وی مدہ سے اوکا چی دا جارو لختی او دارا ڈانڈی راوالے یو سل جارو تی جوڑا کا یو دا غول ورکا قسم دے برابر شا خو لخت را کنا دا لختی تین خوتا ندے کڑے نو دا ہیلہ جائز دا نو دا سم ندا دا دی وجہ نمان دا سود متعلق چی دا سود پا پیسو کے بعد خیرات نیت لکے سود پیسے دا سکرالی بینک میں راوالا کنیرالی اغی بیا استعمالی بینک میں راوالا خود سواب نیت پکی مکو وی خدا یو درنگر مات اخلاص کی ادا سی یو غریب تے ورکا چی مردار تے علالی گی دا مال پیلٹر شد آغا پا حق کی بار اگت تفصیل دے خوبار التو پکی رسواب یا چتا لیٹرین جوڑی گی مدرسہ کی یا مثال طور سرگٹر دا دی سیزنو کی پول جوڑی گی دی پول کیوں دا سودو نمودو نلگی ادھی لارو کسو کی دیکی دا سود مدمال لگی دے شی خوگوری دا سیزن بلزے کی نلگی زکا دا گندہ مال لے ادھا دا انسان باطن خراب ہے باطن گندہ کئی دا دی وجہ نا چی دا کم مال زکاتو نو تو نو دا ٹول مال نجش چو پلیچ چو نو پا دی سر دی انسان پا بندگی کی پا بندگی کی فرق را چی بیا آغا سی بندگی سر نی چکولی اوینی تی اثر رسی چی دو نوم اثر وینو دا خوراک اثر بنی دا دی وجہ نا حضرت ایوب علیہ السلام تا اللہ تبارک و تعالی فرمائل بس دک کسی چلو کا کسم با دی ام برابر شی او دارنگی جگم دنو حانس پا ام نشی خزا دی نیک خزا دا پا دغا طریقہ بانی با دی قسم برابر شی اللہ تبارک و تعالی دی منگو تاسو تا
په صحیح دین باندې د چلیدو توفیق را نصیب کی. خدای حاضر ډله د ایمان په دولت خوشاله کی. سمره حاجت مندی الله حاجتونه رفع دفع کی. خدای سمره بیماران دی شفای کامله عاجل مستمره نصیب کی. خدای سمره قرضداران دی الله قرضو بوجونه په آسان کی ادایګه توفیق ورکی. خدای سمره به اولاد دی نیک صالح اولاد ولور کی. د چا اولاد نه فرمانه ایتی تاد گزار فرمان بردار کی. خدای دا قرآن د مونږ د نجات ذریعہ وګرځي. د جنت الفردوس تلو ذریعہ وګرځي. خدای د خوشحالی ذریعہ وګرځي. خدای په قبر کی دراحت ذریعہ وګرځي. خدای شفارسی زمونږ د نارینه او زنانو پاک کی قبول او منظور کی. خدای دا کم پروگرام زمونږ چیننو دا وشو. کم ملګرو پکې قدمونه واغستل. تاون یې وکړو. ټیلیفونونه یې وکړو. یا د عذر د وجې نه پاتې شول خوړکې خفګانو چې حضیری مو نکړه. خدای دا ټول په اجر و ثواب کې شریک کی. په اجر و ثواب کې شریک کی. خدایا په اجر و ثواب کې شریک کی. خدایا مونږ زړونه خپل ځان ته متوجه کی. خدایا زمونږ زړونه خپل ځان ته متوجه کی. مردگان د اسلام دعا کې یاد کوي چې خدای قبرونه د جنت ته باغچو نه باغچه کی. خدایا زمونږ ژوند او زندګۍ کې د خپل نبی صلی اللہ علیہ وسلم پاکی طریقی تعلیمات راولی. خدای دا جناب رسول پاک علیہ السلام دا مخالفت نمونگ بچ کی. خدای دا نبی پاک علیہ السلام دا مخالفت نمونگ بچ کی. دا قرآن دا مخالفت نمونگ بچ کی. خدای کم ٹیم کی تزمونگ نساخ لی دا عظیم کلمہ پا جوابانی جاریو لری چلا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. خدای دا خیر او دا رحمت پا قدر دا حاجت دو ابو باران پا مونگ بانیو کی بند دروازے کلاو کی رحمتون متوجہ کی. زمونگ دا تعمیرم دویم چت لانٹر تا تقریبا برابر دے. دعا ولو کی چی خدای پاک اسباب مہیا کی او دا منصوبہ اللہ تعالی تکمیل تو رسائی. کمو خلقو پا کتاون کڑے دے کئی آئندہ کی ارادہ لری. خدای کورونو کی اموالو کی جانونو کی برکت کی اجرونو سوابونو کی سر پا سر بانی شریک کی. خدای کم ٹیم کی تزمنگ نساخ لی دا عظیم کلمہ پا جببانی جاریو لری چلا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ.